الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين دا شيخ قولي شيخ بس خلا شيخ ولي دا پیغمبر نقشي بس ولي خبرك العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه اجمعين يا الله خدای دی مدرسه کی ترقی ورکے اللہ دا کم جنہ کے چھے ابھی سبقوں نہ فارغ ہو تدبیر نہ تفسیر نہ دا حدیث مبارک و دورے نہ خدای جون دے ټول د مستقبل د خیر او د برکت دے دا اخرت ټول کې زمانی د مستقبل خوشاله نصیب کې احادیث او قران عمل نصیب کې د حیا او د پردې جون دے نصیب کې او چې کمال کان حافظان په الله عالمان کې دا ناظر رحمانان خدای حافظان کې بچا دې مدرسې څنګه امداد او مدد یو کو یا وعده وکړي خدای ټول له دغه جنونو په دواړه جهان ورکړي خدای ټول مریضانو له شفا ورکړي د دې مدرسې کہ کم سرپ مشر دے او دا مدرسے ڈیرا سرپرستی کئی او دا مولانا حسین علی جان سے پسر لاسک دی او دا مولانا احمد علی جان سے خی لاسو اغسر ڈیر زیاد محبت و ڈیر امینہ و عبدالقیم جان باچا سے دل تناس تے اغا پا دعا کی یاد کے اغا ڈیر دا مولانا سے ممسر امینہ و احمد علی جان سے ڈیر خی لاسو او دا غیب پوجد اغا محبت پوجد دیو دا غیر اشتم شوی دا دعا وطو کے بچول دے اللہ دا خیر و دا برکت جنور کی او دا درو سے دوستان دی رشتہ داران دی منصر ام تعلق دے او ازغر علی صاحب دے او دا غترون دی والد صاحب دے اغیل دیم خدای روح صحتون و برکات و خوشحالی ورکی او دا مدرسی دا بنات و خدمت دا محمد دی والدہ محترم دا اغیل کئی اغیل تدعو کے جی خدای پاکی دا حیاء و دا پردہ جن نصیب کی اللہ روح صحت نصیب کی او اللہ دا دی مدرسی دا خدمت مزید توفیق ورکی مولانا حسین علی جان صاحب او دا مولانا احمد علی جان صاحب رحمہ اللہ بچی عزاز علی جان صاحب الحاج او شرف علی جان صاحب شو او دا غی نور نوسی چی دی فیضان صاحب ویس صاحب دی او نور چی سمر دی وزیر صاحب دی چی سمر ما شمان دی مانا بازی نمونہ ری گی طول اللہ پا جن کے پرزق کے مال اولاد کے برکات ہوا چھے چی کم علم کے خدا دی علم کامل نافی ورکی کہ دا چاہ بچی پکی نے اللہ دی نارینا اولاد ور نصیب کی خدا دے مجلس سمرہ دوستان دی لچا اولاد نشتا نارینا اولاد ور کے کم قرضداری خدا قرضون اخلاص کے دا حلال و فراخ روزی نصیب کے چاہ دا سب پریشانے و مشکلاتی پا خوشحالوئے بدل کے دا مونگ دا بیدین جی سیب دیو سے اور رشتہ دار وفاتی و پینزب جنازہ و اللہ دے مغفرت نصیب کی اللہ دا آخرت خوشحالے نصیب کی وارثان اللہ صبر ور کے عابدین جی سیب دیم دیر محبت ساتی مدرسے سرا طول لونہ شاہ جان جی صاحب زین الوہاب صاحب دی اغیل دیم اللہ دا دنیا و دا آخر برکات و خوشحالے ور کے سمرہ علماء دلتناس تی
مولانا هدایت الحق صاحب دی زمو مفتی محمد حسن جان صاحب دی او یا نور علماء کرام دی ټول په علوم کې الله برکات واچي دې ځوانان چې څومره ناسي په ځوانو کې برکات واچي او چې څومره مشران دی او وفات شوی دی عبدالرحیم جی صاحب دا چې نور مشران وفات دی الله دی ټول بخي او الله دی وارثان له صبرونه ورکی کم مشران مانه ییر دی وفات دی خدای دی ټول بخي دا جمعات او دا جمعات مقتدیان چې څومره دی دلته خدمت چې څوک کوي او دا چې څوم د جمعې مانځل راځي مجلس کې ناستي د ټولو زړه مقاصد او حاجت الله پوره کړي او ټول دې مدرسې سره جوړ وساتي او د مدرسې خادمان یې جوړ کړي د مدرسې له الله ډېره ترقي ورکړي بعضې بیماران دي په دې مجلس کې په کورونو کې دا چټونو کې هم بعضې دعاګانې غوښتې دي الله یې ټول له شفا ورکړي محمد ته دعا کوي چې دې خدای خپل عالم کړي او د دې مدرسې د مستقبل خادم او د حدیث او د تفسیر عالم دې خدای پاک جوړ کړي او خویندې دي چې ایل الله د حیا او د پردې جنور کې د پیښور نه شاهجان حاجي صاحب والده بیماره ده زموږ ته راغلی وو هلته ملاقات له مدرسې سره امداد هم وکړي او 5000 روپۍ بې والده بیماره ده الله دې ولا روغ صحت ورکړي الله دې خوشحاله کړي ټول دی الله تاسو ټول د زړه مقاصد دی خدای پوره کړي ټول الله خوشحاله کړي او د فتنو آفاتو نه په امن او امان کې وساتي زموږ ډېر خدمت کې دي د هلکان راځي هغې ته هم دعا کوي چې خدای پاکې د دنیا او د آخر خیر او برکات او خوشحالۍ نصیب کړي سیکورټي والا ملګري راغلي دي پولیس والا هغې ډېر خدمت وکړو ډېر ښه انتظام یې چلو هغې ته دعا کوي چې خدای حفاظت نصیب کړي الله په جون کې رزق او مال اولاد کې برکتونه واچي برحمتک یا ارحم الراحمین.